الرجی، خارش، سپونه، اگزیمیا، چمبل او نور جلدی امراضو دپاره حکیم محمد عزیز نقشبندی بیت الحکمت شافی دواخانه نه ستاسې په خدمت کې حاضر ما د مینې خلوص نه ډک سلامونه مې ومنئ. الله دې وکړي چې روغ او جوړ او خوشحال به اوسئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. دوستانو، میاش یو نیمه دوه من اورو چې ډیر زیات جلدی امراض خارق چې کوم ته ویل کېږي ډیر زیات خور شوی ده. مخکې به دا بیماري د خشکۍ نه بړاوېده، خو چې بارانونه به وشو بیا به دا بیماري لږه کمېده. اوس په دې ورځو کې دا بیماري ډیره زیاته ده او دا داسې بیماري ده دوستانو چې د یو نه بل ته لګي او د بل نه بل ته لګي. د کپړې د استعمال سره، د یو د بل سره د ناستې سره، د یو بل سره د یو د تولیه استعمالول، د کپړې استعمالول، د یو بل سره ټچ کېدل، د دې ټولو سره د ښځې نه خاوند ته، د خاوند نه ښځې ته او د خاوند نه بچي ته، د مور نه خپل بچي ته داسې دا بیماري لګېږي. او څومره مریضان چې موږ ته راځي ډېر زیات خراب دي. اکثر تر دې پورې موږ ته مریضان راشي چې هغوی وایي چې حکیم صاحب د الله په ذات یقین وکوئ چې موږ چې څوک راله د زهرو انجکشن ولګوي چې وفات شو. دوره تکلیفي موږ ته دوستانو موږ وګڼل چې په دې باره کې یو ویډیو کو. هغه مسلمانان چې زموږ ته نشي راتلی او هغه لرې لرې وي او راتلی نشي، موږ خو تاسې ته بار بار وایو چې یو پوره میډیسنې ورکول دي. موږ چې کومې میډیسنې ورکوو په هغې کې زموږ هر څه مکمل کیپسول او هر څه ټول د مالش تیل او صابون ټول څیزونه پکې. یو هغه څیزونه یي چې موږ خلکو ته داسې وښیو چې هغې پې د هغې هغه ډېر تکلیف کمیږي پې. کولی شي چې هغه استعمال کړي نو د هغې هغه بیماري پیلاویږي نه، زیاتېږي نه ډېره. او دا خبره موږ هره ویډیو کې بار بار تاسو ته ځکه کوو چې ځینې ویډیو به زموږ ځینې خلک اوري ځینې به نه اوري. زموږ ویډیو چې کله سټارټېږي نو ځینې خلک موږ په کمنټ کې اورو، خو ډېر کم وي چېرته یو دوه درې. او دا خو موږ بار بار خبرې کوو چې په دې دوران کې علماء کرام د چا نه خلاص نه دي، پیغمبران د چا نه خلاص نه دي، الله پاک پسې هم خلک خبرې کوي. موږ خو ډېر ګناهګار یو. نو ځینې کمنټو کې موږ ګورو چې خلک وایي دی حکیم نه ده، یعنې مالی دا ګڼکپ ده، دا دوکېباز ده او دا ده او دا ده. نو هغه الله ته علم ده چې موږ څنګه یو او چې موږ ته هغه خلک راځي او هغې ته شفا میلاویږي دا هغې ته پته ده. او که یو مریض روغ نشي، دوه روغ نشي، نو ټولو ګارنټي خو موږ د والي موږ چاله ګارنټي نه ورکوو. موږ صرف دویوانې ورکوو، شفا خو الله ورکوي. شفا خو موږ نشو ورکولی. دوستانو، الرجي، خارخ، سپونه، چمبل، اگزیمیا او دا ټول داسې امراض دي چې دا انسان ډېر حد ته تنګوي او ډېر ډاکټران په دې ستړي شي او د دې علاج نشي کولی. دا چې کوم دا د خشکۍ علایم دي چې کله د انسان په جسم کې خشکي ډېره زیاته شي. کم خلک چې د چای استعمال ډېر زیات کوي، د چای استعمال یا د خشک خوراکونو استعمال ډېر زیات کوي، د هغه په جسم کې چې کله خشکي بړاو شي دا مسایل هغه ته جوړېږي. داسې مریض ته پکار ده چې لږ په پی کې هر ماسخوتن سوچه غوړي یا د زیتونو تیل او یا د کنزلو تیل دا یو 2 چمچې پی کې اچي او سکي. دوستانو، راځم د نسخې په طرف باندې. نسخه درته وایم، دا نسخه ځان له جوړه کړئ، استعمال کړئ. د مالش دپاره هم پکې ده او د خوراک دپاره هم ده. دوستانو، برګې نیم 50 ګرام. که تاسې دې څیزونو باندې نه پوهېږئ نو زموږ ویډیو چاله اوروئ. برګې نیم 50 ګرام، برګ حنا 50 ګرام، ګل منډي 50 ګرام، چاکسو 50 ګرام، کلونجي 50 ګرام، رائی 50 ګرام، چرایتا نیپال 50 ګرام، گندک املسار 200 ګرام. دا به بالکل باریک بالکل پوډر به جوړ کړئ. سهار، غرمه، ماښام به یو چمچه د اوبو سره استعمالوئ. د دې سره سره به 300 ګرامه لکه 300 ګرام روغني تیل 300 ګرام او په دې کې 50 ګرام گندک املسار او 6 ګرام نیلا طوطا دا به وړه کې په دې کې به تیلو کې به مکس کړئ او دا په ځان لګوئ. او د دې سره به غسل چې کوئ نو دا به د کپړو په صابون کوئ.
د کپړو صابون دوستانو د سکین د پاره ډیر بهترین ده. دا به استعمالوي پاغه بلام وي او چې کپړې کله سری کوي نو کپړې په الټه طرف باندې سری پکوي، نور ته کپړې وینځي نور ته باچوي او په الټه طرف به سری کوي کپړې، او کوشش کوي چې یو بل نه څوره ځان لري ساتي نو ډېره خبردار دا بیماری دی یو نه بل ته لګي. او کوشش به د خوش خوراکونه کوي، د چای استعمال به بالکل پرېږدي، لوبیا شو، غوښه شو، چرګ شو، د دې استعمال مکمل بند ده. صرف سبزي به استعمالوي او پپای کې به سوچه غوړي یا د زیتونو تیل او یا روغني تیل د شپې له طرف نه 2 چمچې پپای کې اچوي سکوي او الله دې وکړي چې ټولو ته الله روغ صحت ورکړي او الله مو د ډاکټرانو نه، د حکیمانو نه، د هسپتالونو نه او د عدالتونو نه وساته. الله مو د بل د محتاجۍ نه وساته. کم دوستان چې زمونږ ایډرس غواړي، زمونږ بیت الحکمت شاپی دواخانه اینڈ هسپتال، سواړی بونیر، شلبانډی بایپاس، سوری بابا، شاپی دواخانه، حبیب الله خان مارکیټ، نس بابو کړی، میلا ګراوند، سواړی بونیر. په سواړی کې زمونږه شاپی دواخانه حبیب الله خان مارکیټ کې چې خو مخکې او 15 دکانونه لاړ شي د میلې ډاکټر اپتا په چپ لاس هوټل لازم په خلاص زمونږ شاپی دواخانه. او کم مریضان چې چک کول غواړي نو هغه به مونږ ته دلته راځي بیت الحکمت شاپی دواخانه، شلبانډی بایپاس، سوری بابا کې زمونږه هسپتال دا. واتساپ نمبر 0332 50 66 786 50 66 786 0332. په دې کال هم کولای شي، په دې زمونږ واتساپ نمبر هم ده. الله نه تخکل جون غواړم، الله مو خوشاله آباد لره ان شاء الله تعالی. حکیم محمد عزیز د یو نوی ویډیو سره بیا بس تاسو په خدمت کې حاضرېږو. نور مو په الله سپارم. والسلام.